پناون کې موږ سره په دریم نمبر دی مټیریال ناون. نو مټیریال ناون ویلې شي اسمی ماده، ماده خو پیژنې کنه، د مادی نوم چې دی هغه ته ویلې شي مټیریال ناون. او دا د ناون دریم قسم دی. د دې ډیفینیشن دی مټیریال ناون از دیٹ ناون ویچ ریفرز ٹو سبسٹینس آر میٹر فرام وچ ادر تھنگز آر میڈ. یعنی مٹیریل ناؤن از دیٹ ناؤن، مٹیریل ناؤن اسم مادہ هغه نوم دی وچ ریفرز چاغه بیانئی سبسٹینس سیزونا، یعنی یو سیز یو شی، آر میٹر یو مادہ، فرام وچ ادر تھنگز آر میڈ چې داغې نه نور سیزونا جوړیږي. یعنی مٹیریل ناؤن اصل کې منگا دا هغه سیز د پاره استعمالو چې هغه یو داسې سیز وي چې داغې نه نور سیزونه جوړیږي. نو تاسو اوس دې مثالونه ته وګورئ نو کانسپټ به ستاسو په ذهن کې کلیئر شي. لکه اوس موږ سره دی وډ، لرګی. لرګی خو تاسو پیژنئ کنه، په ځنګلو کې چې موږ دا کوم لرګي وهو ټیمبر، نو دغه ته ویلی شي لرګی. نو د دغه لرګي نه اوس چې دی نو موږ چیرز، ټیبلز، ډورز، ونډوز، فرنیچر، دا ټول سیزونه موږ د دې نه جوړو. لکه دلته موږ دا ویلي چې مټیریال ناؤن از دیٹ ناؤن ویچ ریفرز ٹو دا سبسٹینس آر میٹر فرام ویچ ادر تھنگز آر میڈ. یعنی داسې سیزونو نمونه چې دا غینه نور سیزونه جوړیږي. نو دا وډ چې دی دا یو داسې نوم دی، یعنی لرګی، چې د دې نه موږ نور سیزونه جوړولی شو. لکه د دې نه موږ چیرز جوړولی شو، د لرګي نه ټیبلس دی جوړولی شو، ډورز، ونډوز، فرنیچر. نو دا وډ چې دی دا موږ سره مټیریال ناؤن دی، دا یو مټیریال دی. دا چیئرز او ټیبلز دا مټیریال ناؤن نه دی، دا خو کامن ناؤنز دی، صحیح شو. خو په دې کې موږ سره دا وډ چې دی دا مټیریال ناؤن دی، ځکه چې د دې نه نور سیزونه جوړیږي. اوس کرسۍ ده، نو د کرسۍ نه نور سیزونه نه جوړیږي، بلکې کرسۍ د دې نه جوړیږي. نو د دې نه دا کرسۍ جوړیږي، نو دا مټیریال ناؤن شو، دا نور کامن ناؤن دی. خو میټل، دات، دات به تاسو پیژنې. نو دات چې دی نو دا هم مټیریال ناؤن دی، ځکه چې د دات نه یوټینسلز، یعنی لوښي، ظروف، برتن، ویکلز، لکه دا ګاډي شو، موټرې، بسونه، ویګنې، مشینری څومره چې دا، ډرمز، یعنی د دې دا سامان چې څومره دی دا د دات نه جوړیږي. نو دا میټل چې دی دا هم مټیریال ناؤن دی. خدا یوټینسلز، ویکلز دا مټیریال ناؤن نه دي، ځکه چې لوښي چې دي نو لوښو نه خو بل څه نه جوړیږي، بلکې دات چې دی نو د دې نه دا لوښي ورسه جوړیږي. نو مټیریال ناؤن هغه ته وایي چې د هغې نه نور سیزونه جوړیږي. خو اوس دا کاټن چې دی دا موږ سره مټیریال ناؤن دی. لکه د کاټن سوت داګه، یعنی پومبه، خو به تاسو پیژنئ په اسانو الفاظو کې موږ بس مالوچ، مالوچ کنسیډر کوي. نو کاټن چې دی نو د دې نه موږ کپڑے جوړوي، بیډ شیټس دی جوړو، میټرسز، بسترې، مستری، دا هر څه چې دي نو دا د دې نه جوړیږي، د کاټن نه. نو وډ، میټل، کاټن، دا درې واړه مثالونه چې ما تاسو ته درکړ دا مټیریال ناؤنز دي. دا به ذهن کې کېدی، ځکه چې د دې نه دا ټول سیزونه جوړیږي. او دا کوم سیزونه چې د دې نه جوړیږي دا مټیریال ناؤنز نه دي، دا خو بس کامن ناؤنز شو. خو دا وډ، میټل او کاټن چې دي دا موږ سره مټیریال ناؤن شو. خجی، نو وربل ناؤن چې دی دا د ناؤن آخری اتم قسم دی. او د دې ډیفینیشن دی وربل ناؤن از دیٹ ناؤن ویچ لوکس لایک ا ورب بٹ فنکشنز ایز ناؤن. یعنی وربل ناؤن چې دی نو هغه اسم دی کوم چې ښکاری د ورب په شانتی، یعنی د فعل په شانتی، خو د هغې فنکشنز، د هغې پرفارمنس او کارکردګي چې ده هغه د ناؤن په شانتی ده. یعنی په ظاهر هغه تاسو ته ورب ښکاری خو هغه دی ناؤن. نو هغه به موږ څنګه جوړو وربل ناؤن؟ وربل ناؤن خو د ټولو ناول موږ داسې جوړو. لکه ګوره، دا موږ سره یو ورب دی سویم، نو کله چې موږ دې سره آی این جی فارم ولګو نو دې نه جوړیږي وربل ناؤن. او یو قسم دغه جیرنډم دی نو دې ته ویلی شي وربل ناؤن. ګوره، رن، رننګ، رایټ، رایټنګ، واک، واکینګ، فرست فارم آف د ورب. د ورب اولنی حالت چې دی هغې سره چې موږ کله آی این جی ولګو نو دې نه جوړیږي وربل ناؤن. او دا مونږ به توری ناون استعمالو. نو واکینګ از ا ګوډ ایکسرسایز. ګوره، واکینګ دا اوس چې دی نو مونږ دا واک نه جوړ کړی دی، او دا وربل ناؤن دی، دلته یوز شوی دی به توری سبجیکټ. واکینګ از ا ګوډ ایکسرسایز. دغه شان سویمنګ از یوزفل
for health. نو دا چې دی نو verbal noun دی او دا تاسو بطور subject استعمالول شي په یو sentence کې او په هغه وخت کې به دا چې دی د دې کارکردګي به داسې وي لکه د ناون. خجی نو زما دا چینل سره سبسکرایب کړئ، دا ویډیو لایک او شیر کړئ، او کمنټس کې که تاسو ته څه قسمه هم کوشچن وي د ګرامر ریلیټډ وي یا ستاسو چې کوم د انګلیش پیپر راځي په پی ایم ایس کې په سی ایس ایس کې په آی ایس ایس بی کې یا د هغې نه علاوه آیلټس ټوفل وي نو هغې سره ریلیټډ هم څومره چې کوشچن وي که هغه د ګرامر ریلیټډ وي که د لینګویج ریلیټډ وي که د دې نه علاوه نور د لینګویج سره ریلیټډ وي نو هغه کوشچن تاسو ما نه کولی شئ ځکه چې الحمدلله په دې ټول فیلډس کې زما ایکسپیریئنس دي. د دې نه علاوه که زما د ویډیو ستاسو په خپل سکولونو کالجونو ټیوشن سنټرو کې کاثر کاری وي او که پرایویټ وي په هغې کې په پروجیکټر یا په ډسپلی باندې سټوډنټانو ته اپلای کولی شئ. انشاءالله دا های سټنډرډ لیکچر دی نو انشاءالله هغې ته به ډېره زیاته فایده میلو شي او دا خپلو بچو ته خپلو وروڼو ته خپلو شاګردانو ته هم دا چینل چې دی دا ریکمینډ کوي. ستاسو ډېره ډېره مننه.